خواجہ ساسا د مینی انجام عزت منو چې اخیر ته خواجہ ساسا چې مینا کوي د دې اخیرنی انجام عزت منو مرګ یا به خواجہ سارا وکنه یا به خواجہ ساسا تاسو په سر باندې بچاته پیسې ورکی دا که خواجہ سارا یعنی قتل بم کی ایسه مینا ولې موږ دا ویډیو تر اخیره پورې ګورې چې تاسو ته پوره معلومات دروسی کی دې معلومات نه مخکې ته تاسو ته دا یادګینو کوم تاسو کو چینل زمونږ په دې سوپر کلیک چینل کې نیوی وي چینل هم نوی سبسکرایب کړو مهرباني وکړئ تاسو زمونږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ پاکي او ساده ټاله نشان وه چې خایه و نوی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي دتمن د دې نه مخکې تاسو زمونږ د هغه خواجه سارا ویډیو شیر کړم چې کوم خواجه سارا بچې نه پروګرامونو ته تللو خلکو سره به نه نه د پیسو لپاره غلط کار کول خلکو سره قسمه قسم طریقو باندې به خلکو سره یعنی لینډ دین اغستلو چې عزت نه هغه خواجه سارا به اخر کې د خلکو د مینې کول نه انکار وکړ دا شان ته به کې او کسه پاسې دوه به تر دې سره کتل کو چنن عزت من تاسو زمونږ د حکم خواجه سارا چې د کوم خواجه سارا ویډیو شیر کوو عزت منو دا هغه خواجه سارا دی یعنی د دغه خلک سره د ډېر وخت نه لینډ دین او د پیسو د پاتې کړي وته پته ولګي چې دغه خلک سره پیسې ختم شوې نو لینډ دین یو سارا پر خودلو خدغه خلک د خواجه سارا به نه پر خودلو نه ماپ کوو دا به ول بار بار دیل تا وتلو او سارا غلط کار به مسر کوو خو پیسې به وتا نه وي کوي اخر کې په زوب تستې ماندی د خواجه سارا مینا شول عزت من بعد خواجه سارا ماندی یو کس بل خو مې نه نی ماپ کوو اس کده نه ماپ کوو عزت من چې هغه کس له اخر کې د خواجه سارا یا لالچ وای کوي یو ته پیسې وای کوي نو عزت من د خواجه سارا بل هغه زور اشنای په مور کو په نیو اشنا باندې نو عزت من زمون د دې ویډیو مقصد اومدا دي چې اس کده داسې یست د خواجه سارا په مینا محبت کې کې نشي خواجه سارا چې مم وهینو په مینا په محبت کې هم اومدا کا مرک تام د کزي تبم ورسي اس کده داسې سره غلط کار نه مکوي چې ډېر سخت ظلم کیږي یعنی ځان ته واده وکي خپل ژوندۍ سازه کوي خدا سي غلط حرکتونه اس کړی مکوي مینوال زمونږ د سات تنه نو زه خبر د دې پورې د نوې معلومات په اړه د سار سوپر کلیک چینل د سار سبسکرایب کوي خو کې وساره ټلې نشانه وخه د هغه یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسې